مہربانی سکے ولا سکے پیسے ور کم کنا نہ نشکی دے یار بولے دا سکی دی نشکی دو خیز بور کم زا بد خبر دا مارا اوستے مڑا بد خبر نہ زبر کم یار نہ نہ مڑا زور کم بس شو یار نہ نہ خیر زا زبر ٹھیک تا دا ٹھیک تا ولے کد صحیح دا مہربانی یار ڈیرا مانن خبر اور ذرا اعظم زبیا ملاوی کو خوش صحیح ور تابے دار خا حکم بگے جی صحیح ٹھیک درورا لاڑم نہ ما داس نہ ہے خانو دای خطو والے داس یار خانو دا ہڈوک بوکی ریو یو کس راولی اب بوتل تس کی پیسے بھی آنا اور کیا تختی تھی پبل کا سی اور کیا دا ہو دے تو سوئنگ کی ہوا لما یار دا ہو دے نمو زدہ سلو پہ ہو باسم خیر دے دا پاٹ کو ماں دا تم چی ناویڈن تا چکر لجو بس موٹر سائیکل برابر کی پیٹرول بم پکے ہوا چیا پیٹرول بم دا سلو پوس وزی دماغ بلدہ ہوں پورا شی السلام علیکم موٹر سائیکل ہاں حسیبا یار لگ موٹر سائیکل پکارو موٹر سائیکل او یار زما د پلان دے زما خپل دینا او تمن را کی دا سوی لگا نه در زدا ٹھیک تے تخو زما د بز صحیح دے زدا ٹھیک تے ٹھیک تے دل صحیح یار موٹر سائیکل خو نه دی یوزگار یار دا سو یار او کن اله کا او نو دا سکے لالا موٹر سائیکل لے غسه یو کالو چھ چرن نریم نریو باسلی او گرزے را گرزے امنا دما چے رن نے او با سما دا دا مال دا دار در بل چانا استاد سر زمے لاوے گم صحیح دا نا نا سنگ ملاوے گدا خودی اس وی رن نے او با سر یار زدی پویو مزدی پوین تا سر زمے لاوے بیا ملو شو انشاء اللہ صحیح تک تک تورزا تا ز پویو مر وست ز درن نے او با سما تا خود پ شرمو نو باندو شرم ہولا رن نے او با سما ادرا را گاڑی من ادرا ادرا کوشش گری گی نا یارو خانو سب کو ما پوئے کا دا سکار دے کنا چتا تخ پتہ شما سگور دے ایشی کمیرا سا گور نشتا خا اور سکھ ڈیر تیر دی خدا کس گیر ول غواڑی دا سکار کو چما تا دوڑے مل مکی گوا بس تب تے روٹے خرج بس بانا وانے بار روزم صحیح دا ٹھیک دا خانو زے چ زورا دا پاسا پاسا ہاں بھائی خیر دے یار ہاں والله فضل یار تو واستان بورنو السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر الک سنگ چل خیر دے خیر دے السلام علیکم السلام علیکم دا زما ڈیر نر بے تکڑا اور ڈیر پختون سالے دے ہاں واو واو نروالی پتا رکھا بریانی صرف بریانی بوتل دے بخ میرے صحیح بالکل چنا چور مسا رہا تھا Thank you.
ډیر مننه یا کار صحیح شو واو بالکل کار ښه صحیح شو ورګه زه پیسې ورکوم یلکا یار مان خو بټوا کور پاتې شو یار بس ته داسې کار وکړه تکې پنځه منټه کې نه زه راځم بټوا روړم ٹھیک ده زه ٹھیک ده خو خامې ده نو زه صحیح ده خو صحیح نه ٹھیک ده زه راځم بس لس منټه کې واپس راځم صحیح ده بالکل او ډیر مننه السلام علیکم خان څنګه چلې کینا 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 بسم الله الگ تاسو چلو کو سړای مې دل داسې توت ته تورې کړې چې یاد به ساتي نو پېمان داس و یار داس څنګه انو اخو ماده چې دنو باندې راتوکله نه ډو بوګي خو دې ماته معلوم دي خو چې تا وسره سوکړه یار میمانه پیسې کور پاتې شوې دې زمو پیسې کون ویراله ما ابي ته دل تکې نه خو ماته نن بټو ولا بټو وسره وا الهګه دا خو دې کمال کړ دې یار ته چې کې سو پیسې دې بګ یار او نو خان او خالد الکه ته ځان چې کې تاسو سره چلنی کړی یار زمانه کوم جیب واله زه صحیح ده خاص صحیح ده ٹھیک ده زه راځم مسلس منټه کې واپس راځم صحیح ده او نو تاسو ویل کته مو رسولي ما خو ته ډوګ بوګي خو استاد پاس او خاطر یار ته خو زما خیره سره ویل کته مو دوک کړو جیب کرا سره ماته پیسې وی کنه یاب می دوټل والا دلا سوال خړلو او یاب می وسره لوخي وینځلو وای